سوابه سوابه د لوی اباسین په غاړه د سبزو مندونو دا هغه علاقه ده چې د دې ټول پښتانه په غرونو میدانونو کې اوسیږي او دا د پیر روحان بابا نه واخلی تر باچا خان بابا پورې دا د هر ولسی قومي سنگر پاتې شوی د سنگرونو مرکز پاتې شوی دا یو بیس کیمپ دی او دا د اباسین په غاړه دی او دا ټول سیمه سکندر نوالی تر اورنگ پورې د اورنگ نوالی تر فرنګ پورې ټول په دغه اباسین چې راغلي د مخې ته د سوابه یوسفزي مندړ ولاړ دي مقابلې کړي دي کالو خان بابا ملک احمد بابا گجو خان بابا او بیا د هغې نه وروستو بیا که سیاسي جنګونه شوي دي نو بیا د انګریز خلاف د ترنګزو د باباجي هم دلته ډېر زیات مریدان وو او بیا د عمر خان بابا چې کله په 1893 کې وو نو د سوابۍ په هر کلي کې عمر خان نومونه چې کوم دی نو دا لس او اته او شل تا ته په هر کلي کې میلاویږي د هغې نه دا پته لګي چې هغه مشران چې د 1895 کې او دغه وخت کې پیدا شوي دي نو دې ځای نومونه د عمر خان بابا هم دلته ډېر زیات پلویان وو او بیا باچا خان بابا چې راغلی دی نو باچا خان بابا دې سوابۍ ضلع ته د یوسفزو مندڼو دې علاقې ته باچا خان بابا خپل دویم کور ویلی دی او د ټولو نه زیاتې شپې په سوابۍ کې باچا خان بابا کړي دي او دا یو ډېره رښتیا خبره ده چې باچا خان بابا به کله د هریپور او د سایوال او د مچ او د پنجاب د جیلونو نه راتلو نو سیده باش نغر ته نه ته په سوابۍ کې به څو شپې کولې نو بیا به خپل کلي ته ته او ولی خان بابا سوابۍ ته د خدای خدمتګارۍ او د پښتنو د ازادۍ د جنگ بیس کیمپ ویلی دی نو سوابۍ اوس هم په ټوله پښتونخوا کې دا یو ډېره پښتنه روایتي سوابۍ ده او دلته د خدای خدمتګار تحریک د انګریز په ضد زمونږ مشرانو په ډېره بېوسۍ کې په ډېره غریبۍ کې ډېر زیات قربانۍ ورکړي دي نو مونږ زما او زما همکار حمزوی یوسفزی د زیدې مونږ دا فیصله کړې ده چې مونږ به د سوابۍ هر کلي ته ځو او څه خدای خدمتګار خو دلته ډېر زیات مشهور دي او نمونې خلکو ته ورځي لکه خان عبدالعزیز خان کاکا د سوابۍ چې د قانون ساز اسمبلۍ ممبر پاتې شوی دی دوه ځله فردوس خان کاکا چې د پښتونخوا د اسمبلۍ ممبر پاتې شوی دی منفعت خان کاکا د تورډیری چې هغه هم د قانون ساز اسمبلۍ ممبر پاتې شوی دی پاکستان د جوړښت نه مخکې کامدار خان کاکا د کالو خان چې هغه هم د قانون ساز اسمبلۍ د پاکستان د جوړښت نه مخکې ممبر پاتې شوی دی زوار خان بابا شاد محمد بابا د شوی او داسې تاج محمد بایی بابا د ډګۍ او داسې میرغواس کاکا د یار حسین خو ځینې خدای خدمتګار داسې دي چې هغه ډېر غریبانانو او پښتنو به ورته پښتانه نه وي کسبګر پښتانه چې کوم وو هنرمندان پښتانه جولاګان شاخیلان دمان ترکانان چې د خپلې قبر ځای هم په خپل خپل کلي کې نو خو د پښتنو د ازادۍ د جنگ دپاره یې د انګریز سامراج خلاف جیلونه تیر کړي دي نو مونږ دا کوشش کړی دی چې دغه لالونه دغه ملغلرې دغه په خاورو کې پټ لالونه دا به راوباسو او د سوابۍ ضلع رک او بینومه خدای خدمتګاران په هغې کتاب هم لیکو او په هر یو د خدای خدمتګارۍ په هر کلي باندې ډاکومنټري جوړو نو نن مونږ راغلي یو د رزړو تحصیل رزړ سوابۍ ضلع د خدای خدمتګار تحریک لوی سنگر کلي ادینا ته راغلی یو ډېر لوی سنگر پاتې شوی دی نن مونږ دینا ته رالو زه حمزوی رالو د عمر خان بابا د سابقه د قومي اسمبلۍ ممبر د هغه ځای ته رالو حجرې ته رالو د دینا په لارو کوڅو کې وګرځېدو او لاړو چې باچا خان بابا په لومړني ځل د ادینا کلي ته راغې نو هلته کې د دعوت خېلو محلي جومات ته باچا خان بابا راغلی او په دغه جومات کې باچا خان بابا سره عمر خان بابا چې لوی خدای خدمتګار و ډېر صاحب جیداد سړی و دا دینا
او هغه په ډیر ماشوموالی کې په ډیر لکوالی کې چې اتم جماعت پورې سبق ویلو او په جماعت کې باچا خان بابا سره حال حلف اوچت کې چې زبا د دې وطن د ازادۍ لپاره د انګریز سامراج خلاف د خدای د مخلوق خدمت د خدای د رضا لپاره کوم او تر مرګ پورې په دغه خپل کول باندې قائم او دائم و. نو موږ هلته هم لاړو د عمر خان بابا حجرې ته لاړو، د عمر خان بابا زامنو سره ملاو شو، سعدالله خان کاکا سره ملاو شو، عبیدالله خان کاکا چې دا دوه ژوندي دي او دوه زامن یې خانم خان کاکا چې د سایوال جیل نه په ون یونټ کې این ټی یونټ فرنټ کې تللی و، هلته کې پنځه کاله قید شوی و او هلته نه بیمار راغی او بیا سموده پس وفات شو، داسې بیمار شو هلته چې بیا روغ نشه د کټه پانسید. بل زوی و امان خان لالا چې هغه د ټولې ثوابۍ او مردان د پښتون زلمي همیشه کمانډر پاتې شوی دی، ډېرې قربانۍ دي، جیلونې او باچا خان بابا چې په کله کوما کې و او د هندوستان راغی ریډینګ هسپتال ته، نو دا ټول خدمت امان خان لالا د هغه کړی و په دغه خپل ځای کې دغه هسپتال کې په ریډینګ هسپتال کې. هغوی سره میلاو شو، هغوی سره خبرې وکړې، د بابا په ژوند او مور سره خبرې وکړې. بیا موږ لاړو غلام یحییٰ بابا، علم شیر بابا د بابی خیلو د هغې بچو سره میلاو شو چې دوه دوه کاله جیل یې د انګریز سامراج تیر کړی و. مامور خان بابا حجرې ته هم لاړو او د هغه نسو سره میلاو شو. مامور خان بابا په کویټ انډیا موومنټ کې هم درې کاله جیل تیر کړی و او څلور کاله جیل یې بیا په این ټی یونټ فرنټ کې چې دا نن په دې صوبه کې حکومت دی او وزیران دی او ګورنر دی او وزیر اعلی دی. دا صوبه د باچا خان بابا هغه ملګرو جوړه کړې وه چې د سوونو په تعداد کې ایوب مارشل لای دور کې تللي او دا یونټ بیا یحییٰ مات کو. نو د دې لپاره عملي قرباني، نن سبا که هر څوک په دې صوبه کې دي خو عملي قرباني د یونټ ماتولو لپاره د باچا خان بابا پلویانو پیروکارانو خدای خدمتګارانو د هغې بچو ورکړې ده. نو د مامور خان بابا د حجرې نه بیا موږ لاړو پیرداد بابا د حاجي خیلو، دا هم یو لوی خدای خدمتګار تیر شوی دی او په کلونو جیلونه تیر کړي دي د خدای خدمتګار د تحریک دلاندې. انځرګل بابا ډم چې ډمو خپل کور یې نه و، کسبګرو هغه هم دوه کاله جیل تیر کړی او چې باچا خان بابا و په رزړو کې ګرځېده، نو دا دینا انځرګل بابا ډم به د هغه د جلوس مخې ته تورای غږوله او د لویو لویو خانانو په سترګو کې ازغی و. خو د وطن د ازادۍ دپاره چې پادینه کلی کې یو کیل پټی نه لره، خو د دې پښتون وطن د ازادۍ دپاره په ډېره غریبۍ کې په ډېره تنګدستۍ کې او په ډېره کمزورۍ کې قرباني ورکړې ده. نو دا د ټولو نه لوی خلک و، د دوی قربانۍ د هر چا نه ډېرې دي. بیا هغې سره شاه صنم بابا، دا دینا شاه صنم بابا چې بټیار و دانې بیری تولې پردی خپل کور یې نه و، پادینا کې د خپل قبر ځای نه و، هغه هم دوه کاله جیل تیر کړی دی. دانې بیری تولې جلسوله به پیدل ته او باچا خان بابا سره به په دې ټوله ثوابۍ کې ګرځېده شاه صنم بابا ډم. نو دا پښتنو ځوانانو ته د ثوابۍ او بالخصوص دا دینا کلي ډېرو ځوانانو ته به دا پته نه چې داسې مشران تیر شوي دي. نن خلک وایي چې موږ پاکستان جوړ کړی دی، موږ انګریز پاکستان هله جوړ شوی دی چې انګریز د دې وطن نه تللی دی او د انګریز د دې وطن نه په بوتلو کې او د انګریز په ضد مبارزه چې ده دا د باچا خان بابا او د هغه ملګرو یو ډېر اوږده سیاسي مبارزه کړې ده او دا د پښتنو په لرغوني 15,000 کاله تاریخ کې دا د پښتنو چې باچا خان بابا شروع کړی و. خو د بده مرغه د بین الاقوامي طاقتونو د دسیسو د لارې زموږ د ازادۍ قافله سوه پاکستان راغی. په پاکستان کې دا پنځه کم اتیا کاله وشو چې پښتنو سره کم عمل کیږي، حالانکه دا پاکستان اله جوړ شوی چې انګریز تللی دی او د انګریز خلاف پښتنو کړی دی او د انګریز خلاف سیاسي جنگ هم پښتنو کړی دی. نو دا لړۍ به انشاءالله تعالی روانه، دا دینا نه پس په بل کلي ته ځو او پښتنو ظلمو ته به دغه خپل اتلان چا چې د دې وطن د ازادۍ دپاره په ډېره تنګدستۍ کې او په ډېره غریبۍ کې ډېرې قربانۍ ورکړي هغه به تاسو ته ښایو. ډېره مننه.